اولا بیان صيغ افعال و اسماء مشتقات کرده می شود. اولا بیان د صيغو د افعال او د اسماء مشتقو کرده می شود کولای کیږي. بعد زین ورستر دینه با تفصیل ابواب تفصیل د بابونو نمودخه شدو کیږي با. نو ګوره ماضی را 13 صيغه اید ماضی را دیال صيغه راځي. خدای د تحقیق ده کنه نور خو مطلب دا چې یا 12 راځي یا 14 راځي. عام طور 14 استعماليږي صحیح ده. نو ماضی لپاره 14 صيغه دي. نو ګوره ماضی کې تاسو مو ویلو کنه چې ماضی کې اصل کې څور ګردانه برابرېږي. ماضی 15 قسم شپږ قسمه را ویلې مو کنه ماضی په شپږ قسمه را او په هر ماضی کې څور بابونه برابر څور ګردانه برابرېږي. گردان فعل ماضی مثبت معلوم، گردان فعل ماضی مثبت مجهول، گردان فعل ماضی منفی معلوم، گردان فعل ماضی منفی مجهول. نو دا گردان د فعل ماضی مثبت معلوم دی ښا. نو وایا اثبات فعل ماضی معروب یعنی مطلب گردان د مثبت فعل ماضی معروب. نو مثبت هغه ویل کیږي چې معنا مصدری ثابت فاعل ته، چې معنا مصدری ثابت فاعل ته او فعل ماضی فعل ماضی شو. او معروب مطلب دا پېښوي چې نسبت ته فعل شوی فاعل جلی یا فاعل خفی ته. فاعل جلی یا خفی ته. فاعل جلی مطلب دا چې هغه اسم ظاهر راغلی او فاعل خفی ضمیر راغلی. صحیح ده خو معلومی. نو گردان کوا نو ګوره که خیل ته لیکلی کنه فاعلا فعلا فعلا دا ویل لیکلی اپورین دې اشاره ده چې د ماضی د ثلاثي مجرد او د ماضی د عین کلمې لپاره درې حرکات راځي. ماضي مكسور العين فعلا، ماضي مفتوح العين فعلا، ماضي مضموم العين فعلا. نو متوسل کې دغه چې دین ماضي د پر درې اوزان دي ښا. نو گردان کوم هو گردان فعل ماضي معلوم پیش بكسر عين گردان کوم فعلا هو ده پر موزون ذکر کوي برهان سره موزون لکه حسبه هو حسبه حسبه هو لك حسبه حسبت بيد گردان فعل ماضي مفتوح العين گردان فعل فعل ويا دې پر موزون ذکر کړه په ځول ويا بل فتح فتح كده فبه ماضي مفعول العين قدامك فعل فعله ده پر موزون ذکر موزون کرما کرما هو کرمتو کرمنا صحیح ده ک نقول وسوايا كان نو اثبات فعل ماضي معروف فعلا څه شي فعلا تکشه نقول هذا سوايا چې فعلا کراوالي سوايا فعلا پېښوي فعلا در اصل فعلا بود ويا فعلا اصل فعلا در اصل فعلا بود فعلا اصل کې فعلا وو فعلا صيغه مصدر بود فعلا صيغه ده مصدر و چون خواستند هر کله چې صرفیانو وغوښته کې صيغه واحد مذکر غائب پر ماضی معلوم بنا کنن ويا ويا هو چون خواستند ويا صيغه واحد مذکر غائب پر ماضی معلوم بنا کنن تکشه حرف اول را بر حالت خود بگذاشتن تکشه حرف اول نو دا ولنه دوات با او ثاني را فتحه ده ثاني را فتحه ده ولام كلمه را مبني بر فتحه ساختن ده ولام كلمه را مبني بر فتحه ساختن فعل شو كنا وتنوين تمكن فعلا وكنا وتنوين تمكن علامه اسميه را حذف کردن ولي لان التنوين اماره الاسم لان التنوين اماره الاسم والفعل لا يقبل اماره الاسم نو اخر کې کوم تنوين هغه حذف کو ځکه حذف کو تنوين علامه اسم ده او فعل علامه اسم نقم الا التنوين ترنمي مگر تنوين ترنم قبل كده ولا کې څنګه تو څه د طریقې په دې پښه باندې شي اوس په دې پوه شي نو ګور اول دغه یادوي به ګور فعل فعلا ده کنه فعل فعلا ټیک شه نو ګور وسوایا فعل
فعلا نه فعلا در اصل فعل بود فعل در اصل فعل بود هنا فعلا تسنية كنا فعلا در اصل فعل بود فعلا صيغة واحد مذكر غائب في الماضي معلوم بود فعلا اصل كي غائب في الماضي معلوم و چون خواستند هر کله چې دی غوښته کې صيغه تسنیه واحد کې صيغه تسنیه مذکر غائبین په ماضی معلوم بنا کنن صحیح ده ٹھیک شو نو هویا الف هویا الف علامه تسنیه وضمیر فاعل در اخره شو در آوردن هویا الف وضمیر در اخره شو در آوردن تا از ضربه گشت ضربا شد نه تا از فعلا گشت فعلا شد یا تا از فعلا فعلا شد فعلا شو فعلنا فعلا كيف بدنا نفهم دلتا ذكر كم هذا ها شوف تصل ثاني ويقول فعل فعلوا فعلوا در اصل فعل بود فعلوا در اصل فعل بود فعل صيغه واحد مذكر غائب في الماضي معلوم بود چون خواستن کی صيغه جمع مذكر غائبین في الماضي معلوم بنا کنن ٹھیک شو نو واو علامه الجمع وضمير فاعل بزمي ما قبل در اخره شو در آوردن ويا واو علامتي در آوردن نو تا از ضربه گشت ضربو تا از فعل گشت فعلو صحیح ده سویا شي بس